فارمولا ولا برابرون دي ورولا ما وخانا فارمولا لك لك بس هكذا تنين بيادة غيكو السلام عليكم جايز من نمرالو دنيو ويلر من زمغا يو سبيشال دي دا ويل بير بارتي دا زمغا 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 سكولنا بتلو اخي ميورز دا نمون با نمخل ويلاك دا استفا سكول كي شوكم سبيشال ويلاك دي نمخا سبيشال ويلاك دي او تسو اخيرا پوري دوري چو زمون كم در آخي لايك او سبسكول او آئے بچه پارو کمنا پلیز دو دا چینل لايك او سبسكول دیر امانا بالکل ډیر مننه او دا سٹارټ دی وړو اگست ته بر استادان دی او د دوسر بم بیا وسو تصویرانو باشه حمید پکې مې دی راغی ګایز حمید خزان دی سیکل لې شي خاندان دی ګریټ سوپی احسان او شایان دی ګریټ لايك كده او چینل له سبسکرایب کي ها و ډيرا ډيرا من باسي تي گريټ او ساقيب او منظور منظور جاس پدي وخت کي مارکر يې خراب پراون دي جي ستارت ما شاء الله عرفان اخو نور داكي خو ها جي سوبي ورشة هي سوبي سوبي ورشة لن شارك بدل ايه وي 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 دالا دي دشي اشي سنة ها جي بس كفز الغبارة لك شو بيشال لشي ها جي وليكا وليكا عارسة بوليكا سفاروكا زور نون داس حتكو ورشه ورشه منډه زه ورشه زه ورشه پیر پان اخر نه ورځ د بیا پته نه دګی سی په ویلاګونه کې وېسین کوی او د مونږ ډیر مس کو زه چې دا ډیر او جی د زمونږه راسته ودان تمس دا ودان دی ودان دی لمانو دی والے دغه خو دې پنيګ دې ته ته نه کې عادت کو ودان خپه دې ډیر غم جن دې اشخ دې دې په پانه شخ شو دې خو سرت ساتي دا خدای هر کا لماذا ما شاء الله دارك في جنة تاسو انا جيت طبعا دي بمسكوا بابيسو دقه ماركر دي لك الياس روانه Guys, the deal is that Jeep is a good thing. Jeep is a good thing.
كم دي وكو مطلع راني لك انا مرانو هغه په یو زید وکاینو تم متاویګه کنا اله کلر شي مالا مالا لا تسه باويسو اشوف شو اسمه ايوه تمام انا اذا كان هذا صديق انا قد دالك سوق لمن ينفجر ولا ده صوته خاندان دجي اوروغ انا شو وړې دي من دا وړې ته به څنګه وسه دا شاتره من جوړه کړل کوه سینار لا کوه بږي زیرا لا کوه کله په سینې وړې نه وایي الک عمر علی صاحب ټول ته आवाज کوي شرګند من دلاس تكون رفيق guys full ماحول ولا سين دي guys لا قبيت ما بتني على زخمي كلامنا داز من سامي بالوان يا This is the real day then ترى كولي بالوان يا رورا This is the real day يا ورج جنن ما شاء الله وسواي وس فارمولا ولا برابرو دي ورو لا ما فارمولا لك لك بس كرا تشينين بيا داخل